بسم الله الرحمن الرحيم. وشرحتها شرحا كشف الأصداف عن وجوه فرائد فوائدها ونعت اللؤالي على معاقد قواعدها وزممت إليها من الأبحاث الشريفة والنكت اللطيفة ما خلت الكتب عنها ولا بد منه بعبارات رائقة تسابق معانيها الأذهان وتقريرات شائقة تعجب استماعها الآذان. وسميته بتحرير القواعد المنطقية في شرح الرسالة الشمسية. وخدمت به عالي حضرت من خصه الله تعالى بالنفس القدسية والرياسة الأنسية وجعله بحيث يتصاعد بتساعة رتبته إلى آخره. فبلغ الكتاب. پرون مونږه دا خبره کړې وه چې دی وایي د خلکو نه زما خلاصې نه کېدو، چې د خلکو نه مې خلاصې نه کېدو، نو ما چې کوم دی هغه واګې د نظر هغه مقاصد د مسایلو ته څه کې دا متوجه کې، او بیا چې کوم دی کوم د دې دلایلو د هغې لارې وي، په هغه لارو د دلایلو د دې باندې مې خسته صدرونه دا مې ځوړنده که راح که پیدا پاسمانه مزین مې که په خسته دلایلو باندې اوسې به خبره باندې اوس وی وشرحتها شرحا وی ما شرح وکړه د دې رسالې شرحا په داسې شرح باندې کشف الأصداف عن وجوه فرائد فوائدها کشف چې هغې لرې که د هغه مخونو د دې نه هغه یکتا ملغلرې سی لري که لري که د هغه مخونو د یکتا ملغلرو د دې نه سی نه لري که الاسباف هغه صفې دي نه لري کې معنا د دې چې کوم دی هغه کمې یکتا ملغلرې په دې کتاب کې پرتې وي خو هغه چې کوم دی په صفو کې بندې وي ښه تر اوسه پورې د چا همت نه شوی چې هغه مغلق عبارتونه لري څه کړي وو دی حل کړي وو. نو ما چې کوم دی هغه یکتا ملغلرې چې په صفو کې بندې وي زما په دې شرح سره د هغې نه هغه صفې څه شوې د هغې نه کولو شوې پوهې به خبره باندې اوس دلته کې دا محشي وایي دلته کې په دې عبارت سره شارح چې کوم دی دې طرف ته اشاره کوي چې دوی خو ما نه صرف د شرح سوال کړی و د شرح سوال کړی و ما یوازې د دې کتاب شرح ونه کا بلکې دې سره سره ما دې طالبانو سره او دغه رنګې دې مترددینو سره څه مو کا ښېګړه مو کا ښه څه مې وکړه ښېګړه مې ورسره وکړه صرف شرح نه بلکې داسې شرح مې وکړه چې په هغې سره مې د دې کتاب د هغه یکتا ملغلرو نه صفې څه کا دا ترې نه لرې کا پوهېږئ. نو دا کشفه چې کوم دی په معنا د ازاله باندې کشف په معنا د څه باندې ازاله باندې معنا دور کر او اصداف چې کوم دی دا جمع د صدف ده اصداف دا جمع د څه ده د صدف ویلې کېږي غلاف مروارید صدف څه ته وایي غلاف مروارید پېژنئ ملغلرې هغه مرۍ ته څه وایي مروارید وایي مرۍ ته مروارید وایي ښه مونږ ورته په اردو کې چې کوم دی سیپی وایو سیپی خو پېژنې که نه دا مرغلره پکې دننه وي د سمندر په دې غاړه باندې وي د باران اوبه چې کوم دی د الله په قدرت باندې هغه په دې کې پروت وي هغې نه دننه چې کوم دی څه جوړ مرغلره ترې نه جوړه هغې ته سیپی وایي ښه پوه نه شوې غلاف مروارید زرګر سره واسطه به دې راغلي خو برنې هوتې نه څه دې پوهېږم د ملغلرې ډبې وي ښه هغې د صدف وایي ملغلره خو پېژنې که نه دا هم پېژنه
نو اصداف چې کوم دی دا جمع د صدف ته، صدف چې کوم دی خلاف مروارید ته وایي. او بیا ورپسې راغلی دی وجوه، نو وجوه چې کوم دی دا جمع د وجهون ده، او وجهون چې کوم دی وهو عضو معروف، دا هغه معروف اندام ته ویلې کېږي. دا منبت شعر نه ابتدا کېږي د اسفل زقنه پورې. پوه په خبره طولن او عرضن د دې جنواله در داسې مخ دی که نه هغه پورې دی که او که نه د منبت شعر نواله د اسفل زقنه پورې لاندې تر هغه پورې. دا مرجورو پکې نه دی، ښه تبلیغان دلته کېږي دا نه اسفل زقن دا دی. او وجه هغې ته ویلی کېږي چې په هغې باندې سړی بل سره مخامخ کېږي. چې کله په مخ باندې ګیره پیدا شوه نو هغه وجهه بیا د ګیرې د لاندې چې کوم حصه ده که نه هغې نه هغه د وجهیت معنی څه شوه دا ختمه شوه. وجهه سره خو دا نه ده، مواجهه زمونږ په دې ځای باندې کېږي چې کوم په ویښتو کې پټه ده په هغې زمونږ مواجهه دا نه کېږي. د دې وجې نه که چېرته ګیره ګڼه وه نو د هغې بیخونه ته اوبه رسول دا فرض نه دي، داسې دي که نه. او که نه رنګی وه چې بیخونو ته اوبه رسېده نو بیا ورته اوبه رسول څه دي، دا بیا فرض که په هغې باندې مواجهه دا دا کېږي. ښه زموږ د امیر چې ګیره ترې وتې ده شپاس یې ته مې څو ځل دا خبره وکړه خو لګېږي پکې دا خو لګېږي اړوي پټ پېنځلس منټو نه به کم وخت کې د هغه اودس نه کېږي. او ما دا جوړېږي نه سنت طریقه تبلیغیان چې کوم ښه کار کوي که نه په ذهن کې سنت طریقه یې. پرون ډېر ګیاس وګیو ما سهار کې مې فین اګېس کړې کور همداسې راغلی وم نه ګیس ونه بجلي وه. زه چې دلته راغلم مدرسې ته وګیو ما ډېر زیات واپسا کې چې لاړم هغه د کرایه ودانه مې هغه راواخېستې سموسې راواخېستې او اګوټ کې چولو والی دی هغه ته مې یاره لږ کلول په دې باندې واچوه پکې چټني واچوه. هغه مې چې غوړې ما دي استاد څنګه چلې ما یاره وګیم ډېر زیات مزه که لکه بیټې م خوراک کو. هغه ما ته وایي د سهار به 3 روټۍ خورې، د ماسپښین به 2 روټۍ خورې او د ماښام 1 روټۍ وي. د سنت طریقه ده چرتي دی که نه زه خپله د سهار 3 وړم د ماسپښین دا سنت طریقه ده. نو وجوه چې کوم دی دا جمع ده وجهون ده، او وجه چې کوم دی هو عضو معروف دا غیر معروف اندام ته څه وایي. او بل به کې راغلی دی فرائد، نو دا فرائد چې کوم دی جمع فریدتین، فرائد دا جمع ده څه ده دا د فریدتون ده. وهي اللؤلؤ الکبیر دا ویلی کېږي څه ته هغه غټې ملغلرې ته. او فوائد چې کوم دی جمع د فائدتون ده، فوائد جمع ده څه ده د فائدتون. وی وهي بالفارسیت انچ دادا یا گرفته شود از دانش. کوئی په خبره وی هغه چې ورکولی شي او یا اخیستلی شي د هوښیار سړي نه د علم نه، دانش معنا د علم نه، او یا د مال نه. چاله مال ورکي او یا د چانه مال ورکي، چاله علم ورکي یا د چانه علم ولته څه وایي فایده وایي. ښه د مفرداتو معنا خو ځکه که نه څه خو پیدا کوي که نه استفاده هم ورته وایي خو پیدا هم نه که نه ورسره. نو دی وایي وشرحتها شرحا ما وضاحت کو د دې رسالې په داسې وضاحت سره. شرح څه ته وایي وضاحت ته وایي که نه. نو ما وضاحت کو د دې رسالې په وضاحت سره داسې وضاحت کشفا چې دې شرح لري که څه لري که ان وجوه فرائد فوائدها د هغه مخه د څه نه د ملغلرو د فوائدو د دې رسالې نه، د هغه ملغلرو د فوائدو د څه نه د دې رسالې نه د دې د مخونو نه لري که څه الاصدافه هغه صفات نه لري که. اوس په خبره باندې معنا کم صحیح ناسې په مخکو شارحینو باندې پټ وو.
هغه نو واضح کړي ما پکې هغه څه کړي دي دا مې واضح کړي دي نو دای ما نه صرف د شرح مطالبه کوله ما طالبانو سره سم وکړ هیګړه مې ور سره وکړه وناتل آلی على معاقد قواعدها ناد ینوتو بمانه در آویختن دا ویلکیگی دا یوشی زورندولو تا نابستا ویلکیگی ناتا ینوتو منا یوشی زورندول او لو آلی کی کم دے لآلی لآلی مساجد پا وزن بانده دا جمع دا لؤلو دا او معاقد کی کم دے دا جمع دا معقد دا جمع دا سودا دا معقد بمانای جی بستان آغازه دا تردو نو آمل عنق ستوئی ست تپوشی بخبرات او قواعد سی کم دے دا جمع دا قاعدتون دا او دا مکی ذکر سویوا نو دا مانا دا وناتلو آلی دا عطف دے پدی لغبانی کچفا باندے نو شرحتوها شرحان ما وضاحتو کو دا دی رسالی پا یو شرح باندے ناتلو آلی چی زورن کری دی شرح ملغلری علا معاقد قواعدها پسط دا قواعدو دا دی باندے دیکی چی کم قواعد دی زما دی شرح دا اغی پسط باندے ملغلری سے کری دی دا زورن دا کری دی کوئی بخبر باندے بیا دلتا کی دا محشی وی پا دیکی چی کم دے استعاره دا وی دلتا کی دا قواعد چی کم دے دا مشابه کری دی دا ایوان سرا اسو سرا وی ثم تشبیح القواعد بالحیوان بے تشبیح دا قواعد ورکڑی دا حیوان سرانو استعارتون بالکنایا دا سشوا استعاره بالکنایا ذکر دا مشبہ او تر دا مشبہ بھی دیکھنا بیا گوری دستاسو خیالی اغا معاقد اغا سرطا چی دا حیوان سر لازم دے اغا سرط چی دا چا سر لازم دے دا حیوان سر لازم دے اغا ثابت کوئے دے قائدو تا مستقیلیت وکرا اور نوت اللہ علی بیجی کم دے دا دے سٹ سرا مناسب داری چی بدے کی ملغلری سکی دا زورن دا کی کوئی بخبرہ اغی سر ذکر کرے دے چا تھا دے قواعد و تخا دا ترکیبیہ اوسا دے ہوئی دے سرا سرا مانور خیگرن دے طالبانو سرا بدے شرح کی گری دی وزممت الیہا من الابحاث الشریفہ او ما پہ وزکری دی دا دے رسالی سرا دا ابحاث شریفونا سسنا شریف بخصونا میں ورسرا اوم پہ وزکری دا طالبانو دا ترغیب دا پارا دا خبری کئی خدا و شرفتوها شرحان دا خیگری بیانم کئی او دے سرا سرا دا سا بیانم کئی دا دې خبرې بیان هم کوي چې طالبانو دا ترغیب ورکړي چې زما کتاب کې ګورې داسې فایدې دا پاکستان د مقاصدو نه خالي نه دی د دلایلو نه خالي نه دی کوږي په خبره باندې خبرې پکې څه واضحه دي او د هغې په قاعدو مې چې کوم دی ملغلرې دا ځوړنده کړي دي او دې سره سره وضمنت الیها من الابحاث الشریفه او ما ضم کړي دي پیوست کړي دي د دې رسالې سره د ابحاث شریفونا بسنا والنکت اللطیفہ او دغه رنګ ما ضم کړي دي د رسالې سره د هغه نقطونه چې باریکي دي په دې کې باریک نکات هم ذکر کړي دي ما خلت الكتب عنه هغه چې کتابونه د هغې نه خالي وو بل ځای کې نه ملاویږي زما په دې کتاب کې څه کېږي دا ملاویږي خو چې په خبره باندې اوس چاول ما صاحب بدی کتاب کې ابحاث شریفه دا خو بدی پکې لیکلي وي دغه رنګ نقطې لطیفه بدی پکې لیکلي وي خو هغې ته به ضرورت دا به نه وي که نه نو دی لګې کېږي د دې نه جواب کې ولا بد منه او حال دا دی چې لابودي ده د دغه ابحاثو نه څوک چې د منطق طالب وي هغه له دغه ابحاث دا پکار دی او دغه رنګ دغه باریکې نقطې ورسېدي دا پکار دی فضول کار مې نه دی کړی ښه هغه شی نه مې ذکر کړي دي چې کم نه څه وي په دې کې لابودي وي او د لابود د ټول معنا چې کوم دی څه دی ضروري ښه اردو کې ضروري پښتو کې افغانان معنا کې خلاصې نشته ولا بد منه چې د هغې نه خلاصې نشته پوهېږې نو یو وخت مولا چې کوم دی طالب ته دغه ویلو دا
بنیه ورته ویل او کسې ورته ویل نو هغې کې لابد راغله لابد للمصلي ته پوه شوې نو هغه به داسې که لا خلاصې نشته یا ویل بد دا بد څه معنا به مخکې څه کړې وه دا به یې ویلې وه بیا پرې راغله چې ویل لا خلاصې نشته چې بد دا به یې ویل بیا اخیره کې چې تاسو تاریخ ته ویل دا بد دا پې وړاندې دا زیاتي دی نو ولا بد منه او خلاصې نشته د هغې نه معنا دغه مباحث دي دا ضروري دي لکه ابحاث شریفه او نقطې باریکې دا خو به دې په کتاب کې ضم کړي وي خو دې سره سره د کاڼو په شانتې عبارتونه به دې ذکر کړي چې د خلقولو نه دا بهر وي نو خپل ملاتوب به دې هم پکې ښکاره کړی دی وینا بعبارات رائقة دا مې ضم کړي دي په داسې عبارتونو باندې رائقة راق یروکو دا اصل کې ویلی کېږي د نظر تیزولو څخه څه ته وایي خو دلته کې چې کوم دی په معنا د خوشحالۍ باندې دي نه خوشحالي نه بعبارات رائقة په عبارتونو صفا باندې رائق ویلی کېږي دلته کې صفا ته راق په نظر تیزولو ته نه وایي راق یروکو ویلی کېږي صفا ته البحر الرائق هغه دریاب او سمندر چې هغه صفا دی پوښې د څه کتاب دی کنه لبا لیکا بحر رائق دی یعنی څه دی څه کتاب دی متن دې کې سره اچھا ها لکن شرح دفا بحر الرائق باندې باندې اته کې باندې کنه عجیب ده دا لیکلی دا ابن نجیم رحمت الله علیه او د سبا علماء په قهوه کې کوم دی ابو حنیفه ثانی ویلو ها ډېر به تحقیق دی چې حنفي بهترین کتابونه دي دا بحر الرائق فتح القدیر فتح القدیر ابن حمام لیکلی دی فتح القدیر ډېر زیات ګران دی هغه د پوهې شی نه دی ښه زمونږ کلي کې یو وکون امام دی هغه ما ته یو ورځ په لاره کې ویل زما دې فتح القدیر ته ښایسته ما ورته لاو اوس په ما باندې رو بچولو دپاره ما ته وایي چې یاره زه مدرس یم او ما سره شپږمه درجه کې هدایه نکاح ده نو هغه دپاره چې کوم دی لږ بحر رائق راکړه چې زه ګورم که نه بل کوم ځای کې مدارس وي قاسمیه کې دوی قاسمیه پېنځلس کاله کېږي چې ختمه ده مجلس موږ له توپې راکوي خو ما خیر لکه دا دغه ونه کړو چې ته دروغ وایې که نه ما ویل چې مولوي صاحب ته به هدایې له فتح القدیر وګورو فتح القدیر له به څه ګورئ دا خو د هدایې نه ګران دی نو ما ته وایي چې دغه دی ده نه نه زما پې الحمدلله خوب بور دی بیا خو د هدایې شارح نه بیا څه کوي ته پوه شوې چې ته په فتح القدیر باندې پوهېږې نو ما نه ګټله د هدایت دپاره فتح القدیر غواړې که نه نو هسې په ما باندې رو بچو نور لکه دغه نو نو ګران کتاب دی ښه نو بعبارات رائقة ما ضم کړي دي د دې سره ابحاث شریفه او نکتې لطیفه هغه نکتې باریکې بعبارات په داسې عبارتونو باندې رائقة چې هغه صفا دي تسابق معانیها الاذهان داسې صفا عبارتونه دي چې سبقت کوي معناګانې د دې عبارتونو ذهنونو ته په منډه منډه باندې څه کېږي ذهن ته رانوځي خو پته نه لګي چې د څوارلسمې صدۍ په طالبانو باندې څه چلو شو هسې زما د کتاب نه وي څه دي دا اړې والې وې ورته مخکې نه ښه وتقریرات شائقة او ما چې کوم دا تقریرات د عطف دی په عبارات باندې نو ما ضم کړي دي د دې سره د ابحاث شریفونه او د نکتو لطیفونه بتقریرات شائقة په داسې تقاریرو باندې شائقة چې قصه دي په دې کې مې قصه تقریرونه دا مې ذکر کړي دي چې په تعجب کې اچوي اورېدل د دې غوږونو لره چې غوږونه د دې اورېدل په څه کې اچوي دا په تعجب کې اچوي چې غوږونه یې اوري وي واه څومره مزېدار شعر ښه ته پوه شوې
او وسمیته بتحریر القواعد المنطقیه او ما مسما کړی دی دا شرح په تحریر دا قواعد منطقیه باندې فی شرح الرساله رساله الشمسیه په شرح د رساله شمسیه کې اکثر د کار اول کې طالبان راځي پنځمه درجه کې داخله اخلم موږ نه تاسو کو تحریر القواعد المنطقیه دی ویلې او اینو چې دا کتاب پښتنو هغه مو وي دا پکې څه تاسو وینئ څه دی اوس په خوانه معنا کې با څنګه کتاب لیکلې سونو جنگي مالا په خوانه وخا او نه څنګه د لاهور کې اردو بازارو په خوا با پرېس کې ګمدې دا به د بادشاہانو په قبضه کې وو نو قرآنو به کتاب لیکلو خدا به بیا چاپ کېدو او د هغې دپاره به چې ګمدې منظوري اخېستلو د بادشاهانو هغه د هغې دپاره به زمونږ د مصنفینو زړه به یې وکه بیا نو خو مجبورا به پکې د بادشاه صفتونه دا به پکې لیکل نو کله اسمان ته وخیږئ تاسو پوه شئ دا صرف دې دپاره چې یاره دا کتاب به لسکي دا راله چاپ کړي ښه نو اوس دلته کې دی لګي کېږي د بادشاه صفتونه څه کوي دا ذکر کوي یقینا ورته د الله دومره صفتونه دي مګر چې خدای بخلې څنګه خو ګمان هم دی چې د بادشاه دومره صفتونه کوي به حیران بشي وقدمت به علی حضرت او ما خدمت کړی دی په دې شرح باندې د علی حضرت د اعلی حضرت مې څه کړی دی خدمت کړی دی د اعلی حضرت څوک دی وی من خصه الله تعالی بالنفس القدسیه وی دا هغه څوک دی چې خاص کړی دی دلره الله تعالی په هغه نفس قدسی باندې قدس کې کوم دی دا پاک ته وی ښه څه ته وی او په اصطلاح کې چې کوم دی دا ویل کېږي هي القوة المفکرة هي القوة المفکرة قدس دا هغه قوت عاقله مفکره ویل کېږي بحيث تظهر عليه المعاني الغيبيه چې ظاهريږي په دې باندې معاني غیبیه بادنا التفات فلګ نظر باندې من غیر استعمال المقدمات بغیر د استعمال د مقدماتو د تراکیب د سیاستونه په نه شوي نفس قدسی چې دا حاصل شي هغه صغرا کبرا دا نه جوړای ښه بس لږ شانتي نظر وکړي د بر نه په هغه باندې د معانی غیبیو څه شي فیضان شي ښه تاسو پوه شئ په خبره باندې نو وی دا اعلی حضرت کوم دی دا هغه څوک دی چې الله تعالی خاص کړی دی په نفس قدسی باندې او ریاست الانسیه او خاص کړی دی الله تعالی په بادشاہۍ د انسانانو باندې نو پدې کې اشاره کوي هغه قوت علمی او عملی د بادشاہ څخه قوت علمی دا دی چې نفس قوت علمی هغه دا دی چې نفس انتهایی پاک دی چې لږ نظر وکړي بس بیا پې د غیب فیضان دا پې کېږي ښه هر څه فرصه په سړک سړک کې رسي او دې سره سره د بادشاهانو په انسانانو په بادشاهۍ باندې الله هغه قوت عملی ته اشاره ده ښه علمي قوت مضبوط دی عملی قوت هم مضبوط دی وجعله او ګرځولې دی الله تعالی دی اعلی حضرت لرا بحيث بدات طریقې باندې يتساعد بتساعد رتبته چې اوچتېږي په اوچتوالي د مرتبې د باندې چې د مرتبه کله اوچته شي کنه نو هغې سره اوچتېږي مراتب دنیا و دین هغه مرتبې د دنیا او د دین ټولو خلکو مرتبه او ترقی دا د په ترقی کې د دې په ترقی باندې وي دین هم په ترقی یو دنیا هم بس وي خبره ورکړې ويتطاؤون سرادقات دولته رقاب الملوك والسلاطين ويتطاؤون تطاؤ لکېږي سرخ تقول تطا تطاؤ څه وایي سرخ تقول تا حتت السما چینکاری تنوی ویتطاؤون او سرادقات گمده دا جمع دا سرادق دا او سرادق چه گمده دا ویلکی خیمی تا ستوی خیمه او دولت چه گمده دا ویلکی دا ناسی زیتا خوا رقاب الملوک والسلاطین بیا دا رقاب الملوک چې کوم دی دا معطوف علیه او السلاطین چې کوم دی دا معطوف سره دا معطوف علیه نه دا مضاف علیه د رقاب
مضاف سره د مضاف الیه نه دا فاعل د یتطاعون او سرادقات مضاف او دولته مضاف الیه دا بیا مضاف الیه مضاف سره د مضاف الیه نه دا مرکب اضافي دا مضاف الیه د سرادقات وګي او بیا مضاف سره د مضاف الیه دا مرکب اضافي دا مفعول به د چا د یتطاعون ف نو دا معنا یتطاعون کتکیږي رقاب الملوک والسلاطین هغه ستونه د بادشاہانو کتکیږي هغه ستونه د بادشاہانو سرادقات دولته هغه قیمیدا ناقده دتا معنا چې لوی بادشاہان د نور ملکونو څخه راشي او د دې بادشاہ قیمیت نه نوځي نو ال دغه د تکبر نه ډکوي او چې دل راځي نو بیا ولا سرټی راځي نه پوهیږي ها وی هو المخدوم الاعظم دا اعلی حضرت کم دے دا مخدوم اعظم دے دا لوی خدمت احل سوک لے ام دے دے خواہ دستور اعاظم الوزراء فی العالم دے قانون جوڑاون کے دے سرے قانون جوڑاون کے دے یا دستور پا مانا دا مرجع باندے مانا خلق دا سر خدا مرجع دا اغلوی وزیرانو پا عالم کے پا دنیا کے چی سمر لوی وزیران دی اغی پا قانون باندے نپوئیگی خواہ دا قانون دا پارا مرجع سوک دے دا اعلی حضرت پہ تاسو پوښوي وی صاحب السیف والقلم او دې سره سره چې کوم دی صاحب د تورین دی او د قلم دی صاحب د تورین دی او د سم دی معنا ښه تعلیم یافتم دی او دې سره یو ښه جرنیل هم دی او سباق الغایات فی نصب رایات السعادت او دې سبقت کون کې دی هغه انتها تا فاغا قائمولو د جنډو د نیک بختیا کې چې کله خلک ګور دوړ کوي د دې خبرې د پاره جنډې ور سره پلاس کی هوسونه غلې دې د پاره چې څوک به مخکې جنډا دغل تخخی نو په هغه ټولو کې د نیک بختیا جنډې خفولو والا هغه څوک دی هغه د بادشاہ د اعلی حضرت څخه نه مخکې چې د نیک بختیا جنډا نه د خخا کړي په پوهیږئ وی سباق الغایات سبقت کون کے دے ستا آغا غایتا فی نصب رایات سعادات فا آغا قائمولو دا جنڈی دا نیک بختے کی دا نیک بختے جنڈی خفولو کی دا طولنا مخکرون بنے دے البالغی فی اشاعت العدل والاحسان او دے چکم دے خم مبالغہ کون کے دے بخراولو دا عدل کی او دا سکی دا احسان کی بے اقصى نحایات فا آغا انتحا باندی رسولو تا فا عدل و احسان قرولو کی دا بادشاہ انتحا تا دا رسید لے دے او نازورت دیوان الوزارت او دے محافظ دے دا آغا دا دیوان دا دفترون دا چا دا وزارت چی سمرا دفترون دی دا آغا طول محافظ دا دے دے عین اعیان الامارت او دا چشمی چراغ دے دا اغا مختارات دا امارت امارت کی چکم لیلوی خلق دا طول نظر دتوی چی دے بوسو حکم کئی تسکل حکمو کی ویسیب داتی ویلی پوچھ با خبر باندے اللہ من غرته الغراء چی ظاہر دے دا آغا تندید دنا الغراء چی روخان دے لوائح السعادت الابدیہ آغا سکے کارکی دل دا سعادت ابدی وی اخکار دے دا آغا تندید دا دنا چی واضح دے ستے نخکار دے آغا اخکاروالے دا سعادت ابدی کچھ بخبرات الفائح من حمته العلیاء او وریلی دا آغا حمت دا دنچی اوچت سے روائح العنایت السرمدیہ آغا خوشبوگانی دا ورکڑی ہمیشہ کوئی بخبر باندے او ممحد قواعد الملت الربانیہ او دے چی کم دے تمہید افودون کے دے جوڑون کے دے دا قواعد دا ملت ربانیہ دا ملت ربانیہ دا دین اسلام دا پارا کم جوڑے قواعد بنیادونا کم جوڑے
मुअस्सिस मबानी दौलत सुल्तानिया और दे बुनियाद अचउन के दे द अगा दौलत सुल्तानी द बादशाह चिकम बुनियादुन दी अगा मजबूतउन के दे खा वही अल आली बिअनान जलाली रायात इकबालिही वही अल आली रायात इकबालिही उचित आगा झंडो द दबदबो द बांधे उचित आगा झंडो द बांधे द दबदबो द बांधे बिअनान जलाली आगा औरेजी दा बुजुर्गे द दबदबे जिकमी झंडी दी तो आगे बांधे से उचित द बुजुर्गे औरेजी इदा की उचित दी था मदल दगे उन से गमदे इस्तिहारा करे रखा आगादा दे चिदल दा के अनान दा बादशाह जे गमदे दे मुशाबे करे दचा सरा ना तशबीह द जलाल वरकड़े दा अनान सरा तशबीह द जलाल से वरकड़े दा अनान सरा जलाल हम दे रेखा जलाली की जलाल अल जलाल लेखना दा बुजुर्ग है दल के द बुजुर्गी से कम दे दा मुशाबिक दस सरा दौरे दूसरा तो जिक्र द मुशब्बा भी देखना सभी द तशरीदिया दखा और बिया दौरे दे सरा लाजिम तो छे दे उच्चतवा ने देखना नदा तकीलिया सुखे या द्वेम बाकेदारे चिदंदा के इकबालिगी से कम दे मुशाबिकड़े दे आगा दबदबा दे मुशाबिकड़े द बादशाह सरा असु सरा द बादशाह सरा नदा इस्तिहारा बिल के नाया बिया द बादशाह द बारा झंडे लाजिमी विखा आगा से दे तफीलिया और बिया दे अल आली उलू दाकर साबिता करे रखना द तरफीहिया झंडे सरा मुनासिब जुदी उचित जीवी वही अत्ताली लिसानुल अकियाल आयात जलालिही अत्ताली लुस्तुन के लिए लिसानुल अकियाल अकियाल जमा दखीला और कील वेलेठी की बादशाहान सहा सुना वही बादशाहान सा नदामाना अत्ताली लुस्तुन के लिए लिसानुल अकियाल अगजब द बादशाहानो आयात जलालिही आयातुन द दबदबे दलरा नूर बादशाहान द दरोब दबसवी द कुरान तिलावत बदे बांधे ब्रेखे दे अब लगे दस गई सिपतू ना कही तो पूरी कोई हाँ खेल ना खेल हाँ खेल खेल वही दल दा के जलाल के गंदे दा मुसाबिकड़े दे द कुरान करीम सरा द जलाल मुसाबिकड़े क्या सरा द कुरान करीम सरा न कुरान मुसब्बा बिही जलाल मुसब्बा इस्तिहारा बिल किनाया या आयतुना द कुरान सरा लाजिम दिया है साबित की जिस था जलाल था होई तकीलिया और मुनासिब द कुरान सरा दागी से दी दुस्तल लिखा नो अताली वरता दा साबित करे दे खेल अकियाल जमा दा खेल वेलेजी के सता वजीरान होता था वही जिल्लुल्लाह अलल आलमीन वही देश गमदे सूरे दा अल्लाह ताला दे पटोलो मखलूकात बांधे मलजउल अफादिल वल आलिमीन वही देश गमदे ज़ेद पना दे द फुजला और द रंगी द उलमा टोल उलमा फुजला द सरता अखली पना अखली वही शरफुल हक व दौला वही दे लकब पे इशारा कैसा वही शराफत द हक दे और द रंगी द दौलत दे और द रंगी द दीन दे रशीदुल इस्लाम और दा से कम द इस्लाम लारा फूजुन के दे और मुर्शिदुल मुस्लिमीन द टोल मुसलमानानो मुर्शिद दे टोल मुसलमानानो था और दा सो दे अमीर अहमद दे बादशाह नम से दे अमीर अहमद बस ये कहना अल्लाह लक़बहु मिन इंदिही शरफन लिअन्नहु शर्रफ़ दीन अल हुदा क़ियमहु तो सवाल है अखलाक से इंशाअल्लाह ये कोई कोई